السلام عليكم. قولون ذا مسرح في اندي رود باندي ذا نوي تون نمخ كي رود باندي چه مالي بلاد ذا پوش والي ذا رود ذا مخ مخ وغورا پوش مسرح چه مالي بلاد ذا چاتم لگي پوش والي ذا اليار ذا مخ كي لير ذا او ذا ور سرا رود نجدو ذا بالکول پوش والي يشل قدم رود ذا ور سرا تش ذا پوش والي او دای گلی دا پویش دای گلی دا دا پلات والا دا مخمخ دا بلا گلی دا پویش والی نو دیر زبردست پلات دا او دا روڈ سرا نجدو دا پویش چه مر لی دا مو سرا بی ربطا ہو که انشاءاللہ وی والی آری بلا لارا دسی دی لارا دا پویش والی پاس دا ربطا خلو کشن کی دا ها روڈ سرا نجدو دا دا نو ایٹون دی دا تو غک بندی دی سرا بلکل تش دا دا سنجی پم نورستا روڈ سرا دا شل قدم باندې دا